ګران مینوالو السلام علیکم زه را روان ورکوټی اختر له دوبۍ ته در روان یم د اختر په لومبۍ ورځ باندې زموږ لومبۍ شو په شارجه کې ده د اختر په دویمه ورځ باندې زموږ دویمه شو په الین کې ده او درېمه شو زموږ په درشتم تاریخ په ابوظبي کې راځي انشاءالله په دوه درې ورځو کې به پوسټرې ولګي تاسو ته به د ایډرس هم پته ولګي ستاسو د خوښې لایف پروګرام به د پروګرام نوم دی فرمایش د مسافرو زه به ستاسو انتظار کوم ضرور به راځئ